ګوري زموږ دلته چې کوم دا انټرنیټ باندې لیټ سي نیټورک دی 209.165.200.0/24 دا نیټورک دی فار ایگزامپل ٹھیک شو دا نیټورک دی دسه کار کوم د دې نیټورک ته ما یو آی پی دی هوست ته ورکا ٹھیک ده دا دې هوست ما 209.165.200.202 ورته ورکا او ګیټ وے د ما سره 209.165.200.1 ده دا د راوټر د ګیګابټ 0/0 آی پی ده نو 209.165.200.1 نو ګوره راوټر نه پینګ راځي کنه صحیح ده اوس ما په آی ایس پی کې دا نیټورک اډ کړی دی ٹھیک شو نو دې کمپیوټر نه پکار دا چې دا پرایویټ آی پی دلته دا اکسس شي ما ته راشي وګوره 192.168.2.100 دا اوس صرف راوټینګ چې کوم ګوره راوټینګ زموږ څه کار کوي یا دی کنه ٹھیک ده دلته نه پیکټ لاړو د دې کمپیوټر نه راوټر ته راوټر خپل راوټر ټیبل چیک کو دی راوټر ته فارورډ کو او هغه دته ورکو سو نارملی په انټرنیټ باندې موږ پرایویټ آی پی نه ایکسس کوو کنه هغه نو اوس موږ څه کار کوو موږ د دې راوټر نه دا راوټر باسو او موږ به الته پر راوټر 1 باندې نیټ انیبل کوو سټیټیک نیټ څه انیبل کوو سټیټیک نیټ ګوره فار ایگزامپل نو آی پی راوټ do show running static route remove को doesn't static route दे दा remove को no दा मा remove का उस करते ना दा route दते ना यो client आगा दागा network access कोल गॉडी 192.168.2.100 निशु कोले access की ना हाँ उस वक्त दा क्लाइंट چې کوم دی دا क्लाइंट موږ ترانسلیټ کوو پبلک آی پی دا هغه پبلک آی پی په تومره موږ دا क्लाइंट اکسس کوو پس کله باندې پوښوي موږ به دا क्लाइंट موږ به څه کار کوو دلته موږ آی پی والو 192.0.2.100 क्लाइंट په څه کار کوي دا آی پی به اکسس کی براوزر کې بدلېږي او دا به راوټر 1 چې کوم دی دا به دا ترانسلیټ کوي کومه آی پی ته 192.168.2.100 था पुश पावर मान ली क्लाइंट बदल कर राजी ब्राउज़र के बाद दा आईपी मेंशन कई आगे रिक्वेस्ट पर राजी दा आईएसपी में फॉरवर्ड की देता बोले कि दा नेटवर्क क्या सर लगे दे देखना तो दिले फेवर की और आवा मखरा की देता सही शो नदिया पर मुझसे कर को पर राउटर 1 मान राजू और राउटर 1 मान मुंगा आईपी नेट कमांड चलाऊं आईपी नेट inside source static ठीक शो source मात्र से ये static थे source static ना दा मतलब शो कि जो यो IP statically लिया मतलब कार कोमा manually इसे translate कोमा तो static 1-to-1 net ता पारा देखा तो वर्तन दा public private IP 192.168.2.100 दा ता convert का ता तो which inside global IP दा का चक्कर में इसे convert कोर हुआ है तो आगा IP दा 192.0.2.100 पदे मने कन्वर्ट का टेक शो दा कारम को उस पर शो इंटरफेस सीरियल 0/0/0 था अल्तबा कमांड अप्लाई टू आईपी नेट आउटसाइड और इंटरफेस गीगाबिट 0/1 दा पर 0/1 दे हां पर 0/1 में दा कनेक्ट दे नो पर 0/1 मन दे बराशो अल्तबा कमांड अप्लाई टू आईपी नेट inside ठीक है दा inside IP टिक मदा 2.100 दा पदी माने नेट एनेबल का पदी इंटरफेस दा चकला आउट की के पसी 0/0 मान दे अल्टरनेट एनेबल का दे कन्वर्ट का सही है ओके शो IP नेट ट्रांसलेशन का मुंगु गुरु कना बोलते मुंगता खई दा गोरा कि 0.2 दा कन्वर्ट छे दा ग्लोबल आईपी दा पब्लिक आईपी इनसाइड प्राइवेट दे आईपी दा ठीक शो उस पसे कारो को दलते ना बे क्लाइंट तराशु और द क्लाइंट ब्राउज़र को खोलो को
او دلته ولیکو 192.0.2.100 دا یو وکنه دا موږ دا پبلک آی پی موږ کنورټ کړی و چاته پرایویټ ته دا یې ګوره طریقه کوم لیدل او که دلته موږ راشو کمانډ اپلای کوو وګورو شو آی پی نیټ ټرانسلیشن نو ګورئ دلته ټرانسلیټ شوی دی وګورئ ورته بالکل دا موږ د ویب سرور لپاره اخیستې ده چامپر دا موږ سره بله پبلک آی پي ده هغه موږ د اف ټي پي لپاره واخیسته بله پبلک موږ د میل لپاره واخیسته اینی سرور چې کوم تاسو غواړئ چې د بهر نه اکسس کړئ تاسو نو هغې لپاره ښه خبره دا وي چې تاسو هغه پبلک آی پي کنورټ کوئ چې انټرنل پرایویټ ته خو دا موږ هغه ځای کې کوو چې کوم ځای کې زموږ کوم ځای کې سرورې وي هر ځای کې دا نه کوو دا کار موږ دا موږ هلته کوو چې کوم ځای کې موږ سرور ځي او هغه سرور موږ د انټرنیټ نه اکسس کول غواړو نو موږ څه کار وکړو چې موږ پبلک آی پي ډایرکټ خپل سرور ته نه اساین کوو د هغې ریزن دا دی چې زموږ سیسټم باندې ډایرکټ اټیک راتلی شي ویزبل کېدی شي نو موږ خپل سیسټم ته پرایویټ آی پي اساین کړه او موږ په راوټر باندې نیټ کړو نو چې کوم تھریډز راځي څوک به بچ کوي راوټر بیا لیټر آن چې کله تاسو مخکې سکیورټي ووایئ ٹھیک ده په سی سی پی کې یا سایبر سکیورټي کې یا سی سی سکیورټي کې دلته به تاسو ته په راوټر باندې بیا ښایي چې په راوټر باندې موږ فردر ایډوانس لیول سکیورټي څنګه انیبل کولی شو لکه ډي ډاس اټیک به څنګه بندو ٹھیک ده که نه مختلف قسمه اټیکس راځي په راوټر باندې کېږي هغه اټیکس په ده باندې څنګه بندو په راوټر باندې به زون بیس فایروال څنګه کنفیګر کوو د هغې په تھرو باندې موږ داسې قسمه اټیکس نه بچ کېدی شو وایي په خبره باندې نو دلته چې کوم دی اوس موږ څه کار وکړو موږ د پبلک آی پي په تھرو باندې یو پرایویټ کلاینټ اکسس کړو وګورئ تاسو سره په آی ایس پي کې هغه پرایویټ چې کوم نیټورک وختي موږ څه کار وکړو دا ګوره دا پرایویټ هغه نیټورک موږ ریموو کړو که د آی ایس پي ټیبل وګورئ یا د راوټینګ ټیبل وګورئ په راوټینګ ټیبل کې موږ سره څه شته دی پرایویټ نیټورک شته او بیا موږ هغه اکسس کوو خیال یې مه کوو وختي موږ اچولی وو دا وګورئ که تاسو وختي دلته وګورئ که نه نو وختي موږ سره راوټینګ ټیبل موږ ډسپلی کوو نو په راوټینګ ټیبل کې دا نیټورک وو او بیا موږ ریموو کړو اوس موږ سټیټک نیټ وو موږ ورته ویل چې دا پبلک آی پي څوک د انټرنیټ نه اکسس کړي دا پبلک آی پي اویلیبل ده دا ګوره دا پبلک آی پي په کوم ځای باندې لګېدلې ده په راوټر 1 باندې د راوټر 1 په دې انټرفیس لګېدلې ده ٹھیک ده په دې انټرفیس باندې فل نیټورک کنفیګر دی نو دا به راشي ریکویسټ په دله راشي دې راوټر ته او دا راوټر به مخکې چې کوم دی هغه کنورټ کړي پرایویټ آی پي ته او به دې سرور ته راشي ٹھیک شو نو په دې طریقه باندې موږ دا سټیټک نیټینګ اچیو کوو دغسې ګوره که موږ وکړو موږ دې راوټر ته راشو که نه او راوټر باندې موږ دا دې موږ ته ټرانسلیشن هم ښایي چې تاسو سره دا آی پي هیډ شوه هیډ نه مطلب اکسس شوه 192.0.2 په کوم پورټ باندې ګوره دلته موږ دا کلاینټ براوزر پلو کړی دی که نه او دا ګوره د دې سورس نه د آی پي څه ده د دې کلاینټ ګوره هاته ښیم د آی پي ده 209.165.200.102 د دې آی پي نه دا اکسس شوه دا کلاینټ دې راوټر ټرانسلیشن وکړو دا ښیم دا ګوره آوټساید ګلوبل آی پي سیسټم آی پي څه ده د هغه سیسټم چې کوم نه اکسس شوې ده نو راوټر ته اکسس شو راوټر دا آی پي دا پورټ دې آی پي دې پورټ ته کنورټ صحیح ده نو دا زموږ جناب څه شي سټیټک نیټ دلته موږ د راوټینګ ضرورت نشته خو موږ ته به صرف دا وي چې دا کوم پبلک آی پي موږ اخیستې ده دا خو الریډي موږ آی ایس پي راکړي دي او آی ایس پي دا مخکې راوټ کړي دي دا به موږ د آی ایس پي نه پرچیز کوو دا پبلک آی پیز هغه د پول په فارم کې کېدی شي یو ګروپ فارم کې سنګل آی پي کېدی شي ټو کېدی شي 3 کېدی شي ملټیپل آی پي هم کېدی شي صحیح